ستا چم ته ځکه نظم زه چې خپل ذلت ته نظم ستا چم ته ځکه نظم زه چې خپل ذلت ته نظم پردی کونترې پسې زه د بنګلې چت ته نظم زما یو خان اسمان کې شته ما ته روټۍ راکوي زما یو خان اسمان کې شته ما ته روټۍ راکوي زه د وړوکي غوندې خان بابا زیارت ته نظم چا چې ټول عمر د انګریز د بنګلې سپي لامبول چا چې ټول عمر د انګریز د بنګلې سپي لامبول داسې غلام ته زاري نه کوم منت ته نظم سوچه پښتون یم فرښتو ته به په جار وایمه سوچه پښتون یم فرښتو ته به په جار وایمه که قیوم خان جنت ته ځي زه به جنت ته نظم زاهده واوره چې ړومبی پې مین شوی نه یم زاهده واوره چې ړومبی پې مین شوی نه یم زه د خدای کور ته تش د کاڼو عبادت ته نظم که ستا کوڅې له درځم دا به تا له سر دروړمه که ستا کوڅې له درځم دا به تا له سر دروړمه ستا ضرورت مې درولي خپل ضرورت ته نظم ملک د پښتو دی دا منم چې راشه درشه غواړي ملک د پښتو دی دا منم چې راشه درشه غواړي خو د ملا په خوله د خان سړي دعوت ته نظم مور مې ویل چې یکم بخته د نظره به شئ مور مې ویل چې یکم بخته د نظره به شئ اوس د هغې سره جوړه مالت ته نظم مانه د کور د ګلستان ګلونه ورژېدل مانه د کور د ګلستان ګلونه ورژېدل د نورو خلکو د ګلونو حفاظت ته نظم مولا نه وړاندې رستو نشم کېدی رب خو نه دی مولا نه وړاندې رستو نشم کېدی رب خو نه دی زه چې جومات ته ځم نو مونځ ته ځم خدمت ته نه ځم ډېره مننه مینهوالو یو ځل بیا په خپل پروګرام کې ترخو خبرو سره ترخو اشعارو سره او که په چا باندې دا زما دا الفاظ بد لګي نو زه به د هغې بخښنه غواړم خو چونکې حقیقت نه پټېږي حقیقت به څرګندو او زما اشارې چې چاته دي هغه پوهه خلک په دې باندې پوهېږي مینهوالو پروګرام دی په یوټیوب باندې منظر افیشل چینل د دې په نوم باندې دی منظر افیشل په نوم باندې دی دا تاسو ما سره دا محبت او دا مینه او دا پښتو کوي چې دا تاسو ما سره دا کامیاب کوي خپل مقام ته راسره ورسوئ یو کلام به تاسو سره بل شریک کوم وایي چې په ګل شونډو دی خپله اظهار نه دی کړی چې په ګل شونډو دی خپله اظهار نه دی کړی ما د سپرلي په باد تر اوسه اعتبار نه دی کړی چې په یوه خندا جانان ته واک د زړه ورکمه چې په یوه خندا جانان ته واک د زړه ورکمه ما ته لا داسې چا رښتیا او مزار نه دی کړی او تسبیح خو رب سره حساب دی د بنده د مینې تسبیح خو رب سره حساب دی د بنده د مینې چرته مجنون خو د لیلا سره شمار نه دی کړی چپ شه د سر نه مې لمبې خیجي ته څه خبرې چپ شه د سر نه مې لمبې خیجي ته څه خبرې ما ته چا داسې په ماښام کې انکار نه دی کړی ځکه وطن کوم نو سر مې هم ورکړی ځکه وطن کوم نو سر مې هم ورکړی ما د پښتو په سر د وینې روزګار نه دی کړی یو بل امړاوی نه و بل به دې په زلفو کې و یو بل امړاوی نه و بل به دې په زلفو کې و ما خو ستا ګل ته د سپرلي انتظار نه دی کړی خوب کې دې ولیدم تصویر مې اوس په کاڼو ولې خوب کې دې ولیدم تصویر مې اوس په کاڼو ولې ښه د کمقلې چې په ځان دې ګزار نه دی کړی او رانجه د سترګو کې هم هغسې دې پته لګي رانجه د سترګو کې هم هغسې دي پته لګي زما د قبر په خزو د ناتار نه دی کړی په ړومبي ځل داسې اختر دی ګنې داسې نه وه په ړومبي ځل داسې اختر دی ګنې داسې نه وه زمونږ په کلي کې یو کس هم پیزار نه دی کړی اکثر د بل په کار راغلی یو چې وخت راغلی اکثر د بل په کار راغلی یو چې وخت راغلی تش په دنیا کې مې ځانونو ته کار نه دی کړی ډېره مننه مینهوالو یو کلام تاسو سره بل شریکومه ته غلی شه شور مه کوه هوا جوړې څوک مړ دی ته غلی شه شور مه کوه هوا جوړې څوک مړ دی چا ډېر په زوره ووی وی الله جوړې څوک مړ دی د کلي په کوڅو کې ساندې منډې وهي ګرځي د کلي په کوڅو کې ساندې منډې وهي ګرځي د خلکو خو ځان مړ کو په جړه جوړې څوک مړ دی
چاپیر په مالت کې تنبې وډبېدې خیر شه چاپیره په مالت کې تنبې وډبېدې خیر شه بابا مې ډیوه بله کړه چې بیا جوړې څوک مړ دی یو پیغله مې لیده سرتوره لاړه په هیبت کې یو پیغله مې لیده سرتوره لاړه په هیبت کې ثابته شوه بیخي اوس چې رښتیا جوړې څوک مړ دی دا وی اواز چې وشو په دې وی اواز کې چل دی دا وی اواز چې وشو په دې وی اواز کې چل دی دا کرکې چې اسمان ته لاړې دا جوړې څوک مړ دی د کلي خلک ټول کوټو ته وختل په منډه د کلي خلک ټول کوټو ته وختل په منډه د غر په څوکه تېره شوه رڼا جوړې څوک مړ دی وریځې تورې تورې راخورې شوې خدای دې خیر کړي وریځې تورې تورې راخورې شوې خدای دې خیر کړي سیلی شوه پورې غرونو کې سیوا جوړې څوک مړ دی او شغلې شوې په اسمان کې په یو بل پسې ناڅاپه مور ما ته ویل څه پوه شوې بې ګناه جوړې څوک مړ دی کوڅو کې د ګلونو پاڼې وچې شوې پرتې دي واده دی یا دې کلي کې بېګا جوړې څوک مړ دی کور ستا دی کوڅه ستا ده که منظر نه دی نو ټیک ده ته وګوره خو ښکاري چې په تا جوړې څوک مړ دی ډېره مننه مینهوالو تر بل پروګرامه درنه بیا غواړم اجازت په الله مسپارم په بل پروګرام کې که ژوند وي او الله ته منظوره وي بیا به ملاقات کوو بیا به خوږې خوږې خبرې کوو بیا به کلامونه او شعرونه وایو تر هغې دمه موږ ته راکړئ اجازت د الله په امان